یو حدیث کې درې کسان راغلي دي چې دا درې کسان موږ الله رب العالمین نه قبلای اگر کداغي موږ په شروط برابر دي اگر کداغي موږ په صحیح طریقه باندې دي او الله رب العالمین د دې موږ نه قبلای ځکه د دې یو درې ګناهونو کې اړم دي دا درې ګناهونو د وجنه الله رب العالمین د دې موږ نه قبلای حدیث کې راځي عن عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه فرمائي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي لي ثلاثة دري كسان دي لا ترتفع صلاتهم فوق رؤوسهم شبرا نبي صلى الله عليه وسلم فرمائي چه داغي موز داغي دا سرونو نيوو لشم ببرنزي الله يولا نقبل اي اولا نيكس نبي صلى الله عليه وسلم فرمائي رجل اما قوما وهم له كارهون يو اغا سريده چه قوم لإمامتي وركي او دا قوم دل ربد گنی دی قوم د سره ورانه ده یعنی دا بد اخلاق انسان اگر که مونږ برابر دی یو امام د سره چې مونږ خبر برابر دی خود اکس اکثر خلق د دنه په عذاب دا بد اخلاق لري بد کردار دی د الله سره معاملې صحیح ده خود مخلوق سره معاملې صحیح نه ده مخلوق ته مرور دی خفه دی ته نو د دې سړی اکه مونږ الله رب العالمین نه قبلای په کار ده هر هغه سړی چې هغه قوم له امامتی کوي په کار ده چې د مانځه امامتی نه مخکې دا د خلکو سره ښه رویه ساتي ښه اخلاق ساتي که خلک ده ته تکلیف رسوي نو دا په هغه تکلیف باندې صبر کوي دارنګې په خپله باندې دا د بل چا ته تکلیف او ضرر نه رسوي د خلکو سره په اخلاقو چلیږي دویم نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي و امرأة باتت وزوجها علیها ساخط دویم د هغې زنانه موږ نه قبلیږي چې هغه شپه تېره کړي په داسې حالت کې چې خاوند ته مروري خاوند ته خفه دی یعنی هغه زنانه چې هغه بد اخلاق او بد کردار زنانه ده خاوند ته خفه دی نو د دې زنانه الله رب العالمین موږ نه قبلی حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کو چرته سجده کول د الله نه سوا بل چاته جایز وي نو ما به زنانو ته ویلي وي چې خپلو خاوندانو ته سجده ولګوئ دومره د خاوند لوی حق دی نو هر هغه زنانه چې هغه خپل خاوند خفه کوي خپل خاوند تنګوي د هغه نافرماني کوي دا سره بد اخلاقی کوي د دې زنانه الله رب العالمین موږ نه قبلی دریم نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي واخواني متصارمانی دویم دغه دو سړو او د دو رونو یا د دو مسلمانانو موږ الله نه قبلی چې دیو بل سره ورانه ده دیو بل سره بغض دی عداوت او دشمنی ده حسد او کینه لري دیو بل سره نه دی موږ الله رب العالمین نه قبلی حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لا يحل لمسلم حلال او جائز نه دی چې یو مسلمان د فرا اي يحجر اخاه فوق ثلاث ليال چې د خپل مسلمان سره د درې ورځو نه اخو ورانه کی دا د هیڅ مسلمان د فرا دا جائز نه دی په یو بل حدیث کې راځي چې الله رب العالمین ته د هر دوشنبه د ګل فورز باندې او د هر زیارت فورز باندې الله رب العالمین ته د بندګانو د اعمال ورخیږي الله ته ورپیش کیږي نور الله رب العالمين الله رب العالمين هر یو بنده ته معافی کوي ويغفر لكل عبد لا يشرك بالله هر انسان ته الله معافی کوي کم بنده چې د الله سره صرف شرک نه کړی هغه ټول الله معاف کوي الا رجلا مگر یو سړی ته الله پاک معافی نه کوي چې کان بینه و بین اخیه شحناء د ده او د خپل د ده ضرور په منځ کې چې بغزی کینه یورانی نو د ده اعمال الله ده ته معافی نه کوي حدیث کې راځي الله رب العالمین وی دا بنده پرې دی دا دوانه پرې دی دا چا چې ورانه ده دا هغه پرې دی د اعمال زنه خپلوم تر څو چې دی بل سره صلح نه کړی نو دا درې کسان شو چې الله رب العالمین د دې سره مس قبلی